ګناه دې وکړله یو ګناه کول دي یو ګناه باندې فخر کول دي لکه موږ او تاسو په ګناه فخر هم کوو ګناه په ډاګه باندې بیانول ګناه ښکاره کول نو په ګناه فخر کول ګناه په ډاګه کول دا د ګناه نه لوی جرم دی نو دا حساب وکړه چې ګناه دې وکړله دا ګناه څومره ده د دې حل څه دی ختمول به غواړي دا مثال د زنګ دی اوس پرې د زنګ ولګېږي د هغې خپله طریقه ده جامه خیره نه شي د هغې دپاره خپل وسایل دي